السلام علیکم مینوال. امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. ډېر سخت افسوسناک خبر ته چې د یو دوست د بل دوست نه د دوستانۍ انکار یعنې یارانۍ نه انکار کولو هغه ظالم راپاڅېدلی دی او بیا یې بادشاه خلک ډېر سخت بېدردۍ سره قتل کړی دی. مینوال د دکې د وجې نه چې دا ډېر ښایسته او ده ورته د یارانۍ نه انکار وکړلو. هغه ظالم ورته ویلی که چېرته ما سره نه ګرځې نو غواړم چې ته بل چا سره هم ونه ګرځې. مینوال ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم. زموږ د ویډیو د سره تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم تاسو کو چینل زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ پکې سره د ټلۍ نشان ووهئ چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. مینوالو بیګا د شپې دا واقعه د ورسک په روډ باندې بارپور کې شوې ده چې بادشاه خلک د شهزار زوی و د یو خلک ورته یعنې غلط په نظر باندې ورته کتل او د ده پې شک شولو ده ته نه بې انکار وکړلو. هغه بیا دغه شانتې د شپې ناوخته باندې ډېره سخت بېدردۍ سره د دکې وجې نه قتل کړلو چې یعنې ما سره چې نه ګرځي نو بل سره به هم نه ګرځي. نو عزتمنو داسې واقعې ډېرې مخې ته راځي. زموږ د دې ویډیو مقصد دا دی چې یعنې په خپلو ماشومانو په خپلو بچو باندې خیال ساتئ. که نه کینې دغه شانتې ځناور به پیاوړو بیا به یې دله بېدردۍ سره قتل کوي. خو الله تعالی دې اوس د بادشاه کور واده ته د زر صبر ورکړي او مینوالو دې کورنۍ سره غټ ظلم شوی دی. زلمی بچی ترې نه تللی دی، ګل غوندې ځوان ترې نه تللی دی. د دې کورنۍ ته د انصاف میلو شي. مینوالو دې په هر باندې ستاسو څه خیر دی حتما راسره خپله رایې لاندې په کامنټ کې شریکه کړئ. زموږ د څه عزتمنو نننۍ معلومات ته د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې ورسره د ټالۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي.